اغا اللہ فرمائے د قیامت ورځ بوي انسانان بټول را جمع کیږي د صد پارا اے پروردگارا اللہ فرمائے قرآن مجید کے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم اے زما بندگانو پا دنیا کی جسم ساسو خوخوی تاسو وکے من شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر چی دا چا خوخوی دا ہدایت پلار دے روان شے چی دا چا خوخوی نو دا کفر پلار دے روان شے لیکن اللہ رب العالمین فرمائی چھے اے دا کائنات انسانانو یو رزدہ سشتا چاگی تا اللہ یوم الفصل ویلے دے دا فیصلے رزدہ اللہ فرمائے لے دے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم کم نعمتنا چی ما درکڑی دی دا وہ ٹھولو نعمتنو ببارک بتپوس کولو والا سوکوے ستاسو رواج شدے سوک چالا امانت ورکی اگے کی خیانت کی او د خپل امانت سیز خلق وقتنا کئی کنے کئی کنا اللہ اکبر کبیرہ امام الانبیاء فرمائے لے دا قیامت رزبوی طول دنیا طول انسانان چی دی دا غیبہ دا قدمونا تر اغا وقت پوری دا خپل زائیونا خودے گے اغا اللہ رب العالمین با دا خپلو امانتونو تپوس گئے عن عمره فیما افنا دا زندگی بارک تپوس کی اللہ اے زما بندہ جن ما در کڑے و سنگتا تیر کو وعن شبابی فیما ابلا ما تالا زوانی در کڑے و پدے زوانے کے تاسو کڑے ہو مال دو کم زے گٹلے ہو پکم زے کے دے خرچ کڑے ہو سمر پویا تاسلا کڑے و داغی مطابق دے عمل سمر کڑے ہو دا اللہ دا خپلو امانتونو تپوس گئے اللہ فرمائی لے قرآن کریم کے دا ہر یو نعمت بارا کے بتپوس سو گئے اللہ بتپوس گئے او دا یاد لرا بتپوسونو کی دا منزل تپوس اول نہ دے دا روجے اول نہ دے دا حج نہ دے دا زکاة اول نہ دے طولو کی اول تپوس دا سبارا کی گی جواب لگ رہا کئی زپو زرخیز ازمکا باندی دلتا ناستیما دا زرخیز ازمکا دا دا قرآن پا محفل باندی ماشاءاللہ آباد ازمکا دا او ازدہ کئی زان سرا دا طولو نا اول تپوس چی اللہ کئی آغبا دا عقیدی تپوس کئی جواب را کئی جسا بارا کئی دلیل واورا انسان چی دی دنیا نا رخصت چی نو قبر تلاش قبر دا برزخ معاملات تی پا ایمانو آئے پاگے کی اولنے تپوس دا چا بارا کئی دے مر ربو کا رب دے سوکو دا موایا چکنی مر ربو کا رب دے سوکو خوزب اویم کنا چرم میں اللہ دے نا دا سینا دا پیغمبر فرمائی چاچی دا اللہ دا قانون مطابق زندگی تیرا کڑی ہوئی نو آگا با جواب کولی شی چی ربی اللہ رب میں مغزات تے چی دا خبر مانا دا غرص والے او چې دا الله د قانون مطابق وخت تیر کړي نه نو هغه به د دې سوال جواب و نکړي شي هغه به ورته وایي ها لا ادري ما ته څه پته ده چې رب څوک دی نعوذ بالله الله اکبر ولې هغه به ژوند د الله د قانون مطابق تیر نه